जी قدرمندو کتونکو سلامونه پیر زمانه منګوري نه تاسو ته مخامخ کې ما د وخت کې چې د منګوري په بازار کې ډرای فروټ یو دکان کې ما ډرای فروټ چې د نو ډېر زیات خلک خوښي ځکه چې دا خو یخنۍ شی دی خو بهرحال چې کوم سیلانیان راځي هغې ډېر زیاته دي مقامي خلک هم دي کرونا د وجې نه هم خلکو ډرای فروټ استعمال سیوا کړی دی ځکه چې دا هغه هیومینټي چې دا هغه سیوا کوي ګبین پکې هم دی شهد هم دی او بیا بادام او دغه رنګې پیستې کاجو انځر داسې چې دی نو په دې کې بادامو کې هم بیا چې دی نو ډېر شی قسمه دي دلته مېلمانه هم راغلي دي هغه سودا کوي دوکاندار سره هم خبرې اترې کوو د مېلمنو سره به هم کوو تاسو کتلی شئ چې څونه ښکلي ډیکوریټ کړي دي کښتي دي په دې کې تاسو کتلی شئ دغه رنګې چې دی نو بیا چې کوم ارټیفیشل څیزونه دي لکه دا چڼې دي دې ته چې دی نو چاکلیټ دغه والا ورکړی فلیور دا هم چې دی نو هغه مونږ ته دلته کې خوږې ګولۍ وایو او د څوک مطلب نومونه وایي کاږه وینه لیدلی چې دی نو رنګ ورکړی دی بیا دا هم چې دی نو خوږې ګولۍ دي دلته سر مهمانه راغلی دونه تپوس کو भाई साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जनाब। नाम बता दीजिए कहाँ से आए हैं? मोहम्मद रफीक भावलपुर से पंजाब से। अच्छा तो क्या खरीदने आए ये बता दो ना। हम अपने अखरोट लेना है यहाँ से, बादाम लेने हैं, काजू लेना है, पिस्ता लेना है और इस दुकान की बहुत हमने मशहूरी सुनी है इस वजह से यहाँ पे आए। तो कौन सी चीज़ आपको अच्छी लगी और क्वालिटी वाली लगी? सारी चीज़ें अच्छी हैं जी, इसलिए तो हम इस बार बार आते हैं। तो ये ड्राई फ्रूट का वैसे फायदा क्या है, मतलब इसके क्या फायदे हैं? सेहत के लिए बहुत अच्छा चीज़ है, अल्लाह ताला की नेमत है और हमारा भाई इसे दे रहा है, अल्लाह ताला की नेमत बांट रहा है यहाँ पे बैठ के। ये क्या रेट है? अच्छा तो वैसे आजकल यानी आप पंजाब वाले लोग या भावलपुर वाले लोग कौन सी ड्राई फ्रूट ज़्यादा पसंद करते हैं? अखरोट। क्यों अखरोट तो स्वाद के या मतलब चाइना यहाँ तो चाइना वाली भी है, स्वाद की भी है, चतराल की भी अखरोट है, सीधा स्वाद बहुत अच्छा अखरोट है। अच्छा और एक नहीं मैं यहाँ पे हर साल आता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह यही अखरोट लेके जाता हूँ। अच्छा तो आप अपने लिए लेते हैं या कोई गिफ्ट? गिफ्ट भी देते हैं, अपने लिए भी, अपने मेहमान भी जो आते हैं उन्हें भी यहीं पे लेके आते हैं, इसी दुकान से लेते हैं लेके आते हैं। अच्छा अच्छा तो ये मेहमान कहाँ से है? ये भी हमारे भावलपुर से है। आप कहाँ से आए बेटा? तो आपको क्या अच्छा लगा यहाँ पर? कौन सी ड्राई फ्रूट अच्छी लगी? कौन सी चीज़ अच्छी लगी? अखरोट और बादाम अच्छी नहीं लगी? ये वाली अच्छी बादाम लगी है, खा लिए। और ये बंदा को कहाँ से आइए? भावलपुर से। और अभी भावलपुर से। नाम क्या है आपका? और काम क्या करते हैं आप लोग? हम गाड़ियों का काम करते हैं। गाड़ियों बिजनेस करते हैं गाड़ियों का। ये खपल दुकानदार मलगरी सर लग पुख्ताना को कम खलक राजी का ना सलामुना سم خپل پیژنګلو کنه د مې کتون او عباس ته او قوت کې ساحل ډرای فروټ لازم دکان دی دغه غرازي ډیر میلمانه راځي چې او د پنجاب خلک لاهور کراچۍ نه ډیر مختلف ځایونه خلک راځي او ډرای فروټ ډیر زیات خوښوي خلک وایي ډرای فروټ ډیر ګران دي کنه وایي دا غستونه نه دي نو خلک څومره لي او خاص کر چلغوزو متعلق دا وایي چې پشپک زره پیزا او شی ګران شي دا عزت خسي وایي او ډیر زیات وسمه غستې کی سونه ګراني او نه خډیر غستې کیږي او نو ډیر زیات خو لکه غوزان شو بادام شو چلغوزه شو پیستا شو مختلف شهد او انځر ډیر شي د خلک ډیر زیات خوښي او ډیر زیات او د سواد سپیشلیټي څه ده چې خلک هغه زیات خوښي هغه سوزونه او تاسو وایي چې کالو سره غدم ډیر خرڅيږي غوزان او بادام او داسې مختلف ډیر د ډرای فروټ سيزونه د ډیر زیات خلک خوښي او دا موږ پنجابیان درونه راځي ډیر زیات خوښي او ډیر زیات اوس پکې لوکل هم دي کنه لوکل خلک دغه پکې هم دي خو ډیر زیات ډرای فروټ خوښي او ډیر زیات دا تازه راځي دا څنګه کم ځای نه زیات سي نه راځي دا هر ځای یو خپل دغه د چترال نم راتلی شي ګلګیت نم راتلی شي کابل نم راتلی شي د ایران نم راتلی شي امریکن نم راتلی شي استرالیا نم راتلی شي مختلف ځایونه راځي کنه دا مختلف ډرای فروټ راځي یعنی مطلب خپل وړي او خپل لکه د سواد غوزان او یا ګبین مشهور دي سواد ګبین مشهور دي غوزان مشهور دي بادام د کوم ځای مشهور دي بادام د سواد هم شته ګلګیت هم شته یا استرالیا نم راځي امریکن نم راځي और काबल वाला ډیر بهترین بادامي هم د خپل سواد او کاجو او د پیستا کاجو د انډیا نه راځي چاینا نه راځي او لکه دا انډیا والا ډیر ښه کاجو خپل او د پیستا چې دا ایران والا دا او دا به کس نوی پیستا راغله امریکن والا پیستا دا گرین پیستا ډیر بهترین پیستا دا ایران والا
او امریکن والا دا ډېره بهترینه پیسته ښکلې پیسته. ٹھیک ٹھیک. نو کاروبار څنګه کال سر تاسو په جمی کې خی وړي کې خی کاروبار ماشاءالله ډېر روان دی، بهترین کاروبار دی. او بیا په جمی کې ډېر زیات د میوه د سیده ګرمه کنه په جمی کې بیا ډېره زیاته چلیږي. پنجابیان ډېر خوښوي، واورو له خلک راځي سوات ته جمی کې، نو میوه پکې ډېره زیاته خوښوي او ډېر زیات خلک راځي. نو په جمی کې زموږ د لوکل خلک هم ډېر زیات میوه اخلي او په اوړي کې هم اخلي، خو په نیز د جمی کې ډېره زیاته چلیږي. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. دې کتونکو ډاکټرانو وایي چې را ډرای فروټ چې دي دا ډېر ښه شی دی، بیا خاص کر ګبین شو، بادام شو، کاجو شو، مالدارو خلکو سیزونه دي. خو بهرحال دا چې دی نو د دوایي نه ښه دي، یعنې چې کله یو سړی بیمار وي نو په هغه ټایم کې یو ګبین خاص کر چې دی نو د هر مرض دوایي دی. دغه رنګې ډرای فروټ چې دی نو د صحت لپاره ډېر ښه. نن ما تاسو باندې سیل وکړو د بینګورې د یو ډرای فروټ دکان چې بلا خلک دلته کې راځي او دلته کې خپله سودا کوي او په ګفټ په توګه هم چې دی نو ډرای فروټ وي. الله په امان.